مدینه شریفې ته چې کله نبی علیه السلام مبارک هجرت وکړ نو مدینه منوره کې چې کوم قوم اوسېده هغې ته به یې مخکې ابن قیله وې او دوه قبیلې وې پکې یو اوس او بل خزرج د دواړو یو بل سره ډېرې مضبوطې دشمنۍ چلېدلې ډېرې مضبوطې دشمنۍ یو به د یو قبیلې نه مړي کول او بل به د بلې قبیلې نه مړي کول او سختې روانې وې چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم هجرت وکړو د دې دواړو قبیلو خدای ورولي جوړه کړه قرآن شریف کې الله فرمایي وکنتم علی شفا حفرة من النار فانقذکم منها وی تاسو دواړه ډلې د جهنم په غاړه ولاړ وې د جهنم د کندې په غاړه ولاړ وې غاړه باندې ودرېدل څه نو تا د هغه قومي نه مړی کو نو اب هم دوزخ ته ته او ته به هم دوزخ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دنیا دپاره د عصبیت دپاره څوک یو بل سره جګړې کوي نو فالقاتل والمقتول فی النار دواړه به ورته ځي قاتل به هم ځي او مقتول به هم ځي صحابه دې تپوس کړي د الله رسوله دا قاتل خو ټیټ شوه چې اور ته به ځي دوزخ ته به ځي ولې مونږ ته پته ولګېده چې مړی کړی دی نو دا مقتول ولې اور ته ځي نبی علیہ السلام کو فرمال انه کان حریصا علی قتل صاحبه وی دی دا غبل په قتل زیات حریصو دوی دا بل به مړ کم خوا پې را مخکې شو ده نیت کړی چې دی وجنم خو هغه پې مخکې شو نو ګوره دواړه به جهنم ته ځي نو نبی علیہ السلام دی اوس او خزرج دواړو ته قرآن شریف کې الله فرمایي چې د جهنم په کندې په غاړه ولاړ وی یو قوم د بل قوم د مړو نیت کړی او بل قوم د بل قوم د مړو نیت کړی نو افانقذکم منها نو خدای د پیغمبر علیه السلام په برکت د دوزخ ته د کندې نه وساتلی او خدای د رورولي جوړه کړله نو دا د پیغمبر علیه السلام برکات دي رورولي جوړه شوه د دواړو په منځ کې قومونه دواړه یو شو نو خدای ولې یو خشته نوم کېښام انصار وله خدای نوم کېښ انصار څه معنا مدد کوونکي مددګیرې خلک د پیغمبر علیه السلام مدد یو داسې مدد یې د پیغمبر علیه السلام وکړو چې د تاسو ته نشم ویلی څومره جهادونو چې د نبی علیه السلام په هغه جهادونو کې دوی شرکت وکړو نبی علیه السلام چې کله بدر ته ته نو دوی خو د هغه قافلې په نیت تلل د ابو سفیان تجارتي قافله وه ځکه چې کافر به راتلل او مسلمانانو له به زورنې ورکولې او د هغې په چراګاه به یې حملې کولې او په لاره به مسلمانان نیول تکلیفونه به یې ورکول او دغه رنګې په مکه مکرمه کې مسلمانانو له ډېر ظلمونه کړي نو پیغمبر علیه السلام یو کوټی دوی یارون د مکې کافر نو د ابو سفیان قافله و هغې پسې ووتل لار کې ورته پته ولګېدل چې د ابو سفیان تجارتي قافله خو رانه بچ بچه ووتله او د ابو جهل لښکر راغی اوس څوک آیا د ابو جهل دې لښکر سره جنګ وکړو که ونه کړو نو یو ځای نبی علیہ السلام هلته صحابه ټول کېنو او مشوره یې ورسره کوله اشیرو علی ایها الناس خلکه مشوره راکې واپس ځو مدینې ته او که د ابو جهل د لښکر مقابلې له لاړ دا سخته مقابله وه دومره سخته مقابله وه چې د ابو جهل لښکر 1000 کسانو او مسلمانان 314 عدد د مسلمان کم دی د ابو جهل لښکر ټول مسلح دی ټولو سره تورې دي نیزې دي ورسره زغرې دي ورسره اوښان دي ورسره او د نبي علیه السلام په لښکر کې صرف 8 تورې دي نو په 8 تورو د 1000 تورو مقابله کوم ځای کېږي نورو سره د کجورو ډانګونه دي او دوی سره صرف او صرف 2 اسونه دي 2 او کافرو سره 80 اسونه دي مسلمانانو سره 80 اوښان دي هغوی سره 200 اوښان دي دا ډېره مضبوطه او سخته مقابله وه نو پیغمبر علیه السلام صحابو سره مشوره کوله چې څنګه هم خوښه ده موږ خو د هغه تجارتي قافلې په نیت روتي وو چې هغې باندې به دوړه دبکه وکړو او کافر به پوه شي چې زموږ لار خو د مسلمانانو په ګاونډ کې تېرېږي د تجارت لار شام سره به تجارت کو اخو د مسلمانانو په ګاونډ د مدینې په خوا کې تېرېږي نو که موږ د مسلمانانو له تکلیف ورکو نو دوی به زموږ د تجارت لار بنده کړي دی غرض و د حضور پاک او مکه کې خو نه شین فصل شته او نه پکې غنم زرغونېږي او نه جوار نو موږ به څه خورو دا به ویریږي هغه تجارتي قافله خو رانه بچ بچه ولاړه او د ابوجهل لښکر راغې څه کو
نو صحابه چې کوم مهاجرینو د مکې ابوبکر صدیق رضی الله عنه نور کسان هغوی پاڅېدل، هغوی وی د الله رسوله بس چې ستا سینګ خوښې راځئ ورځو پې. خو پیغمبر علیه السلام انصارو ته کتل. ولې؟ ځکه انصارو چې کله هم د حضور پاک سره بیعت کو نو دی معاهده کړې وه چې که په مدینه پته ستاسو ګرالل موږ به دې مدد کوو. د بار خبره پکې نه وه چې بار به هم د سره جنګ له ځو او جهاد له به ځو. نو حضور پاک بار بار وی اشیر علی ایها الناس، ای خلقه مشوره راکې. نو سعد ابن معاذ دا د مدینې د خلکو د انصارو د یو قوم مشر د اوس قبیلې اپوی شو. وی د الله رسوله وی ستا اشاره جوړ موږ ته ده، موږ ته دې اشاره ده. حضور پاک غږ ونه کو، پاڅېد. وی د الله رسوله موږ په ته ایمان راوړی دی او تا تصدیق هم کړی دی. موږ دا منو چې د خدای رښتونی پیغمبر یې. تا سره د قومیت په بنیاد خو موږ نه یو ملګري شوي او د مال دپاره خو موږ تا سره نه یو ملګري شوي او د چا په مقابله دشمنۍ کې خو تا سره موږ ملګرتیا نه ده کړې. موږ په ته ایمان راوړی دی، موږ تا پېژنو چې ته رښتونی پیغمبر یې، موږ ستا تصدیق کړی دی د دې خبرې چې ته رښتونکی پیغمبر یې. الله رسوله ته به جنګېږې، موږ به دنه مخکې جنګېږو، موږ به دنه وروستو جنګېږو، موږ به دنه ښي طرف ته ولاړ یو، موږ به دنه ګس طرف ته ولاړ یو. الله رسوله موږ د موسی علیه السلام د قوم په شان قوم نه یو. موسی علیه السلام چې کله بني اسرائیلو سره مشوره کوله د جنګ د جهاد، نو قوم ورته څه وی؟ وی اذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون. وی ځه موسی ته و خدای دې جنګ کوې، موږ نشو تللی، موږ به دلته ناست یو. وی موږ د موسی علیه السلام د قوم په شان نه یو. قسم په خدای ښي طرف ته او ګس طرف ته او مخکې وروستو به دنه ولاړ. او دا خو وړه خبره ده. ته موږ ته حکم وکړه چې په دریاب باندې ورلو شي، نو قسم دی چې موږ ستا په حکم په دریاب هم ورلو کېږو. انصارو چې دا خبره وکړه د نبي علیه السلام مبارک مخ داسې برېښنا. ولې حضور پاک سره الله وعده کړې وه چې کومه ډله باندې ورځې که د ابو سفیان په تجارتي قافله ورځې او که د ابو جهل په لښکر ورځې، دا دواړه دله درکو. خو ظاهر کې خو سړی دې ته ګوري چې زما شمېر کم دی، ما سره وسله کمه ده، نو ځکه حضور پاک دا مرګ مشوره کوله د انصارو سره. دا د انصارو ایمان. بل څوک وی چې د الله رسوله موږ خو په ته ایمان راوړی دی، بېشک خو که په مدینه څوک حمله کوي نو موږ به دې مدد کوو. نو ته هم بار ولې خلکو سره جنګې؟ دا به یې ویلي وی نه نه، تا نه مخکې وروسته یو خوا بل خوا به موږ جنګېږو او ځو به در سره. دا د انصارو ایمان. هغې نه علاوه د معروف په احد په جنګ کې د دنیا شهیدان شو انصار. غزوه خندق دومره قربانۍ د انصار وکړې. قرآن شریف کې خدای مدد خدای پاک ذکر کوي والذین آووا ونصروا. انصار هغه خلک دی چې دوی تا له ځای درکړ، راځه مدینې ته او ستا مدد یې مو وکړ. په یو موقع نه بار بار مدد یې دله وکړ او د انصارو څه چل وکړ. مدینې چې کله مهاجرین لاړل نو پیغمبر علیه السلام د یو مهاجر او د یو انصاري ورورولي جوړه کړه. وی دا رونه شو. هغه مخکې دا حکم که دا مهاجر مړ شو د انصاري به ترې میراث وړي، او که د انصاري مړ شو نو مهاجر به ترې میراث وړي. نو د مهاجرو څو د غریبانانو انصار بلکل دا یو انصاري یو مهاجر د مټونې او ځان سره کور ته بوته. بته زما ورور شوې ښه دې ته ورورولي وایي. که زه مړ شم میراث به مې ته وړی، زما تربوران به نه وړي، ته به وړی. یو صحابي د انصاري سعد ابن ربی رضی الله عنه، د هغه او د عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه حضور پاک ورورولي جوړه کړه. داسې مینه زه وایم چې انصارو که د دین دپاره کړې ده، مور راوړې به داسې مینه نه لګي. دا سعد ابن ربی د خپل مهاجر ملګري ته وایي وی ملګري دې خوا راشه، وی ته زما ورور یې ویم، وی داسې کار کوم چې مال هم د سره غوټ خپل نیمو. زه چې دو چې زما کومه ځمکه د پوله درته راکاږم نیمه ستا او نیمه زما، او زما په کور کې چې کوم مال دی دا هم د سره نیم ستا او نیم زما، او ښځې مې دوه دي، دوه ښځې مې دي. نو راشه یو پکې خوښه کا چې ستا کومه خوښه یي زه به ورته طلاق ورکړم، نو چې عدت یې تېر شي تا ته به یې په نکاح کړم. نو وبکې څوک داسې وی صحابو څه کوي؟ ته په سترګو دې پرده پرته ده، ته په سترګو ړوند دی،
نو که ښاپیرک وي نور نشته نو ښاپیرک سترګې ړندې دي د انور د شعاع نه څه خبر دی انچارو څه کړي دي څوک به داسې وکړي دا یې مو ته ونه مې چې دوه ښځې مې دي یو به پکې تاله درکړم بیا به خلکو وي چې یو پکې بوډۍ وه هغې نه ځان خلاص بیا به خلک وي چې دا یو پکې د ژبې نه تیزه وه ځان یې خلاص بیا به خلک وي دا یو پکې رده نه وه خوښه ځان یې خلاصو وی نه راشه دوه ښځې مې دي چې کومه دې پکې خوښه یي هغه ته پرې ګوته کېږده چې دا مې خوښه ده طلاق به ورکړم چې عدت یې پوره شي تا ته یې په نکاح کړو دا قرباني به څوک ورکړي نو څه وایي به د عبدالرحمن ابن عوف پښتانه وایي یو ګیره ورکړه بل د موټي وویسته داسې به هم نه کېږي او ورته څه وایي وی بارک الله فی اهلک او مالک وی خدای دې ستا په ښځو اهل او مال کې برکت واچوي دلوني علی السوق ما ته بازار ښه د تجارت چل راځي بازار راته ښه نه مې ستا مال په کار دا ستا خدای نصیب کړي ستا ورور یې ډوډۍ راکاوه او نه مې ستا کور والا ښځه په کار دا ستا خدای نصیب کړي بازار راته ښه بازار ته لاړ ټول هغه هم قرباني ورکړه مینه یې وکړه بل سړی وی به چې ډېره ښه ده چې ځو پټې نیمو بل سړی وی به چې ښه ده مال دې را دې خوا که هلکه نیم سته او نیم زما او بل سړی وی چې ښه دوه ښځو کې یو راکړی شا به ښایه راته کمې دي چې یو پکې خوښه کړه نو داسې ونه کړه بازار ښایه نو خدای دلم ګټه ورکړه سبا پیسې وګټلې بل ورځ بیا بل ورځ بیا بل ورځ بیا یو ځل حضور پاک له په مخه ولرې دا عبدالرحمن ابن عوف او د واده څه نښې نښانې به پرتې وې حضور پاک پې پیش و ورته وایي ما یم عبدالرحمن داسې دي وی صاحب یو ښځه مې که تزوجتو امرأة من الانصار د انصار یو ښځه مې په نکاح رشتې ده صحابه خادم هم ساده خادم څوک به ترې نه خمه وی ولیمه دې کړې ده که نه وی نه د الله رسوله نه مې ده کړې وی اولم ولو بشاتن وی خیر دې که ډېر څه د سره ني یو ګډه چیلې ولیمه که خو ولیمه وکړه هغه خدای څومره مالدار که دومره مالدار شو چې کله مړ شو عبدالرحمن ابن عوف څلور ښځې او بچي هم نو په څلورو ښځو کې د یوې ښځې 22 رسېده ځکه چې ښځې څلورې او بچي وي نو 8 حصې کېږي نو د 8 او په څلورو ښځو تقسیم کې نو د یوې پکې 22 رسي نو 1/32 22 حصې رسېده د یوې ښځې 22 څونه لږ شي او دا وایي داسې کار دی چې ما د په ټول مال کیسه مه راکوئ نه په آسونو کې غواړم نه په اوښانو کې غواړم نه په ځمکه جایداد کې غواړم نه په کورونو کې غواړم هغې کې نه غواړم په مریانو غلامانو وینځو کې نه غواړم نغد مال کې لږې راکې نغد مال کې هم 22 نه غواړم لږ غوندې شی پکې راکې نو 80,000 اشرفۍ پکې وله ورکړې په نغد مال کې 80,000 اشرفۍ دا هغه پوټې غوندې شي خبره مې دې پورې کړه نو چې انصارو څونه د حضور پاک خدمت وکړو څومره مینې چې کله د بنو نذیر د یهودیانو علاقه فتح شوه نو حضور پاک انصار سره مشوره وکړه وی تاسو خپل مالونه د مهاجرو سره تقسیم کړي دي نو که ستاسو خوښئ نو د یهودیانو د ځمکې مالونه به زه د مهاجرینو نه ورکوم او دوی به تاسو ته ستاسو ځمکې واپس پرېږدي ستاسو ځمکې به تاسو ته خلاصې شي انصار څه وایي وی نه صاحب داسې مه کوه ولې څه وکړو وی دغه هم ورکوه زمونږ دا دې م ورسره دا هم ترې نه غواړو دا د انصارو مینه او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره او مرض وفات کې د حضور پاک چې کله بیمار و نو نبي علیه السلام مبارک خو څو ورځې نور اوتې په کور کې دن نو انصارو ژړل جومات کې ډلې ډلې ناستې و ژاړې نو حضور پاک له چې اطلاع ورکړه وی صاحب انصار ژاړي او داسې ژاړي ډلې ډلې ناستې چې د پیغمبر علیه السلام هغه مبارک مخ هم یادېږي نو نبي علیه السلام خو بچي روحاني کړه چته یې غم غملی شو وی راشئ مو چت کې نو صحابه و چت کړ نو ډېر زیات د نبي علیه السلام وجود کمزوری شوی نو یو صحابي ول یو اوږه کې ترخ کې اوږه ورکړه او بل وله بل کې اوږه ورکړه وی ما جومات ته بوځئ نو پیغمبر علیه السلام کې دومره سکت نو چې خپې په ځمکه لګولې وه دا کټه ګوته مبارکه او پسې راښکې شوه نو جومات ته یې ورساو نو په منبر یې کښېنه نو څه وایي وی خلک به زیاتېږي او انصار به کمیږي نور خلک به ډېرېږي انصار به کمیږي او بیا څه وایي وی ای انصارو وی تاسو ته یو خبره
وی تاسو حق تلفی به کیږي وروستو بادشاهان به تاسو د خپل حق نه ورکوي حق تلفی به هم کیږي او عامو خلکو ته اعلان عامو خلکو ته چې که په انصارو کې چا څو کړل نو ښه جزا وله ورکوي هغې وله ښه بدل ورکوي او که په دې انصارو کې چا غلطي وکړه بد یې وکړل نو خیر دې معاف یې کړې غږ ورته مه کوئ ای انصارو وی تاسو داسې یې لکه په اوړو کې چې مالګه مالګې باندې اوړه ډېر اوړه وي قیمتي اوړو چې مالګه پکې دي ډوډۍ خوندوره نه او مالګه لږه وي خو دا ډوډۍ خوند پرې برابر او خلک به ډېرېږي او تاسو به کمیږئ خو انصارو یو خبره مې واورئ وی زما او ستاسو د ملاقات ځای به حوض کوثري ستاسو نه د مخکې روانې او زه به په حوض کوثر د انصارو انتظار کوم د هغوی د احسان بدل ښېګړې یې وکړې مسلمانانو سره یې ښېګړې وکړې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره یې ښېګړه وکړه او پیغمبر علیه السلام له د هجرت دعوت ورکړو مدینې منورې ته بوت او حضور پاک سره په یو جهاد کې شرکت وکړو او بیا به سو چې کم صفه کې به کم طالبان نستو او دین به د نبی علیه السلام نه زده کو د انصارو به څه چل کو دوی به د کجورو غونچکونه راوړل او بره به یې په چت کې وې ځان کړل دا د دوی ډیوټي وه نو چې صحابه به وږي شو نو ټس به یې وله ورکړ نو دوه څلور کجورې به دې لاندې راوغورځوې نو په هغې به دوی خپله ګزاره ډوډۍ به یې راوړې ډوډۍ به یې راوړلې او یوازې ډوډۍ نه او یا کسان داسې قاریانو په انصارو کې او یا کسان بیرې معونه کې غریبانان شهیدان شو په دوکه د نبي علیه السلام نه یو د غطفانیان به یې ورته وي د مکې او د مدینې په دې منځ کې دا بدماشان خلک اوسېدل اجرتي قاتلانو ده ډېر قومونه لوی قوم مشر یې غطفانیان څوک یو ځای اوسېدل څوک بل ځای څوک بل ځای که چا به مړی کو نو دوی له به یې پیسې ورکړې په اجرت پرې خلکو ډمونې او که څوک به جنګ له تلل دوی پسې به رالل چې موږ یو 100 کسه راکړې 200 کسان 300 راکړې او موږ سره جنګ له لاړ شي نو پیسې به یې م ورکولې دوی به خلکو سره جنګونو له تلل او په لاره کې به کومې قافلې دي په هغې به یې ډاکې کولې هغوی به یې لوټول دا د دې ظالمانو کار او د دې غطفانیانو نو بدر کې اویا کسان مردار شوي د کافرو نو دې غطفانیانو له پیسې ورکړې وی تاسو د مسلمان نه زمونږ انتقام والی نو دوی رالل په دوکه حضور پاک لا وی صاحب زمونږ ټول قوم مسلمانېږي مونږ له یو څو کسان راکړه چې مونږ سره لاړ شي او مونږ ته دین وښایي حضور پاک خوشحاله شو چې که دا غطفانان خدای پاک مسلمانان کړه نو یو خو ډېر لوی قوم دی مسلمان به ډېر شي بل دا که مسلمانان شو نو دا خو صحیح به شي ټیک به شي غلاګانې به پرېږدي ډاکې به پرېږدي او لارې به هم په امن شي نو نبي علیه السلام وله اویا کسان ورکړل او د اویا کسانو کې اکثریت انصار د مدینې منورې دی یې ورکړل وی دی یې لاړ شی بوی دی نو دوی لاړل چې دوی به مونږ ته هلته کې دین هم وښیي اسلام به هم راته وښیي منځونه به هم راته وښیي قرآن به هم راته وښیي دعوت او تبلیغ به هم خلکو ته وکړي دې دپاره یې بوتلل نو چې بوی یې تلل نو هغوی ظالمان ورسره دوکه وکړو هغوی وسلو په لاس بار راووتل دوی پسې ګرځېدل دغه علاقه کې ټول غرونه دي وړې وړې غونډۍ دي لارې داسې د غرونو کې تو راتو دي نو پته یو بل ته نه لګي نو هغوی ورپسې ګرځېدل چې په کومه لار به دوی را روانې چې مونږ یې ګیر کړو یو بل سره خو یې نیټې خاوتی نو دوی یو ځای غریبانانو د مدینې نه ځان سره کجورې او ډېرې خوړلې وې هلته هډوکي پراته وو چې هغوی وکتل چې دا هډوکي پراته دي نو پېژندلې وی دا خو د مدینې د کجورو هډوکي دي نو بیا د قدمونو په نخ ورپسې روان شو نو د اویا کسان یې ګیر کړل دا ته ګیر چاپېره تو شو دا غطفانیان خلاصه د خبرې دا وه 2 کسان دغه وخت کې بارو او 2 کم اویا کسانو دې ګیر کړل او دا 2 کم اویا ټول غریبانان شهیدان کړل مکمل هغه 2 کسان وایي وی موږ مارغان ولیدل چې په هوا کې تاویږي را تاویږي وی موږ وایي چې سلانجه خو شوې ده وی چې رالو اویا کسان صحابه په وینو کې لت لت قیمې غوښې پرتې
یو کس ورغی هغه وی زما د ژوند څه فایده ده نو هغه هم شهید کو او هغه بل کس یې سر وله وخوړی وي د تا خوشي پرېږدو چې مسلمانانو تاله وی چې ملګري رانه مړه کړل دا اویا اکثریت انصارو حضور پاک پې دونه خفه و دومره دوکه وشوه چې یو میاشت یې د سهار په مانځه کې خیرې وکړې دوی پسې په نوتې نازله او دوی به څه کول دی یو کسان هغه اصل مقصد د راځم دا د انصارو دوی به د ورځې تلل روجې به وي د غریبانان او روجه په خولې به دوی غرونو ته تلل او دشتو ته او هلته به یې خشاک کو هغه خشاک به یې راوړو په بازار کې به یې خرڅو او د سفیر طالبانو نه په هغې د ډوډۍ بندوبست کو نه سپلی وي د غریبانان یو څادر به و لنګ ابه د پرتوب په دی لنګ کړی کمیسیون هم د خوارانو وي داسې ژوند به یې تېرو یو څادر به هم داسې و چې په هغې کې به تڼۍ نه وي بکسوه به نه وه نو یا به یې دلته لاس کې نیولی و چې د عورت مه ښکاره نه شي او یا به یې ورته غنه د غنې ټک به یې تیستی و پکې به یې غنه ګیولی وه چې دا زما د عورت ښکاره نه شي دغه یو څادر کې به غریبانان ګرځېدل او سپلی کم ځای وي سرمن به یې راواغېسته سوړی به یې پکې وویستې درې نو د کجورو د مدي نه به یې پړی جوړ کړو نو د هغې نه به یې ولا دغه جوړ کړه څه ورته وایي د چپل د پاسه دا شیسي دا خپچې پکې مست مخ به یې ولا جوړ او چې یخني به وشوه نو د یخنۍ بندوبست به یې څه کو نه کوټ شته او نه سویټر شته او نه کمبل شته د څاروي سرمن به یې راواغېسته میت کې به یې سوری کړه نو هغه به یې سر ته واچوله او دې خېټه کې به یې وتړله چې دا زما دپاره کوټه او واسکټ شو قسم دې وي چې باران به وشو نو زموږ نه به داسې بین ته لکه د ګرد نه چې د ګرد د وړی بین دی دا ژوند دا اویا کسان د ورځې روجي او خشاک به یې راوړه په شاګانو ابې په کوڅې کې خرڅاو نو په هغې به یې اصحاب صفه او دغه طالبانو مهاجرو له ډوډۍ بندوبست کو او ټوله شپه به مسجد نبوي کې ولاړو مونځ به یې کو تلاوت د قرآن شریف به یې کو دا اویا کسان شهیدان شو یو میاشت نبي علیه السلام دا ظالمانو ته خیر وکړي دا اکثریت د انصار کومې قربانۍ چې د مدینې انصارو د دین دپاره ورکړې زما نور راوړې بچې به داسې قرباني ورنه کړي د مهاجرینو خپلې قربانۍ وي هم بېشکه ډېرې زیاتې دي هغوی وطن پرېښود هغوی بچي پرېښودل ښځې پرېښودې د دین د مخه او د نبي علیه السلام د مخه خو انصارو دا قربانۍ ورکړه نو چې کله مکه مکرمه فتح شوه ګوره د حضور پاک اوس دې ته ګوره اوس نو لاړل حنین ته حنین ته ولې لاړل چې مکه سینګ فتح شوه نو پیغمبر علیه السلام ته یو اطلاع راورسېدل وی د حنین حوازن ورته وایي دا ځان له یو قبیله وه په طایف کې او د طایف نه ګردونه وه په دغه علاقو کې اوسېدل وی حضرت حوازن راغونډ شوي دي او په مسلمانانو حمله کوي په مکه راځي هغې وی چې یاره مسلمانان خو مکه فتح کړه هسې نه دې خوا نه مخه ونه کړي واپس راغی وی صاحب خبره رښتیا په زرګونو لښکر تیار شوی دی تقریبا 40,000 خلک راغونډ شوي 40,000 او په مسلمانانو حملې دپاره صرف 40,000 خلک راغونډ شوي دي او په تا حمله کوي نبي علیه السلام چې په مونږ راځي نو مونږ ولې لاړ نه شو نو 10,000 هغه خلک وو چې کوم د مکې مدینې نه تلي وو مکې فتح کړې وه او 2,000 کسان مو سره د مکې نه یو ځای شو نو لاړل صاحب د دې یو مشر و مالک ابن عوف یا د جنګ کمانډر ان چیف و د دې کافرانو او یو پکې یو سپین ږیري درید به ورته وی درید ابن سمه دا بوډا په سترګو ړوند و خو د جنګ ماهر و مخکې بوډا سپین ږیري ډېر جنګونو کې د مشري کړی و نو اوس یې دې جنګ کې خو مالک ابن عوف مشر کو خو درید یې ځان سره په زانګو کې راواغېسته وی دې دنه به مونږ چل زده کوو درید چې سینګ راوسته دا درې دي په دې علاقه کې زه تلیم طایف ته دا ډېرې خطرناکې درې دي مونږ پکې خدای کو په پلینکوټ کې تلو یېرېدو داسې خطرناکې درې دي او مونږ لا په هغه لار لازم و چې کومه د جنګ هغه خطرناکه لار نو دې خو په سترګو ړوند وي چې کوم ځای ته رسئ ما ته وایه وی دا کوم ځای دی وی دا اوتاس دي د هغې درې دي وی د جنګ دپاره ډېر موضوع ځای دی وی
ما ته خو نه ښکاري خو که اوتاسي د جنګ ډېر موزون ځای دی داسې وکړئ چې دا تنګه دره ده مسلمانان به په دې راځي او تاسو ورته د غرونو په دې غاړو کې پټ شئ خو چې دوی سینګ راشي نو اول به په غشو غزارونه وکړئ دا دی چې ورته وایي نو چې په غشو یې ښه وولئ او دوی زخمیان کړئ نو بیا ورپسې ورکوز شئ په تورو یې ووهئ بس قوم یې وی باباجي خبره ټیک باباجي سپینګیري شیطان باباجي خبره ټیک دې کې چغې واورېدې دورید وی دا چغې رسېدي دا شور د څه دی وی دا ماشومان دی او ښځې دي وی ښځې ماشومان څه کوي وی هغه مالک ابن عوف چې کوم زموږ مشر دی هغه وی ځان سره ښځې او بچي راولید دی راباندې رستی دي وی دا ښه کار نه دی کړی ولې ځکه ښځې بچي تاسو له په جنګ کې خو په کار نه راځي او که تاسو شکست وتښتېدی نو ښځې بچي به د مسلمان والي نو دا څونه بې غیرتي ده دا واپس کې نو مالک ابن عوف ته چې وایي چې کاکاجي خو داسې وایي باباجي خو وایي چې دا ماشومان او دا ښځې واپس کې وی باباجي دماغ کمزورې دي نه پوهېږي چې دا ښځې بچي را سره نو موږ به مضبوط جنګ وکړو په دې به یریږو چې دا ماشومان او ښځې رانه مسلمانان چې ته په قبضه کې وانلي نو د شرمه به جنګ کوو باباجي کمزورې دی پرېږدی به دا ځای راته ټیټ خوړی دی نور باباجي نه قرار شي مسلمانان 12,000 دي او دا څلېرویشت زره نه زیات دي او په درو کې ناست دي او چې مسلمانان په لارو تېرېدل د خولې د مسلمانانو نه یو ټکي یو خط یو خبره ووتل لن نغلب اليوم من قلة وی نن موږ ډېر زیات یو نن موږ شکست به نه بولو نور کله به کم و نو بیا هم څه خبره وه نن به موږ د تعداد په وجه شکست نه مونو نه موږ ډېر 12,000 چېرته کم دی جمع شوي دي 12,000 دي الله وی دا هم څه ووی اعتماد به په ما کوئ که په تعداد به کوئ ویوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیئا وضاقت علیکم الارض بما رحبت نو بس څه چلو شو دوی په لاره تلل او دا کافر ورته په درو کې ناست دي او مقصد د هغه بوډا باباجي خبره اخو جنگي ماهرو په غشو یې پې شروع کړه لقار شو د یو طرف نه او بل طرف نه او غشي چې ولي صحابه یې خدای دا ناګهاني ګلی د کوم طرف نه پېښه شو پوچ اسما د غشو باران دی چا خېټه لګي او د چا لاس لګي او غشي خو خطرناک شی دی دا څه شو بس صحابه څوک یو خوا منتشر شو څوک بل خوا منتشر شو چا داسې منډه واله او چا داسې منډه واله غریبانان منتشر شو حضور پاک سره یو 14 کسان پاتې شو الله و یوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم تاسو خپل ډیروالي باندې فخر وکړو چې موږ نن لږ د لږ تعداد ډېر دی موږ د شوک شکست نشي راکولی فلن تغني عنکم کثرتکم شیئا هغه ډیروالي نو څه فایده دله درنه کړه تاسو په تعداد ولې اعتماد کوئ په ما اعتماد وکړئ وجاقت علیکم الارض بما رحبت ځمکه سره د پراخۍ در باندې تنګه شوه چا یو خوا منډې والې چا بل خوا منډې والې او نبي علیه السلام مبارک په اس باندې په سپینه قچره سور ابو سفیان ابن حارث ابن عبدالمطلب دی د تره زوی هغه واګې نیولی وی او بیا حضرت عباس واګې ونیولې او حضور پاک به زور لګو چې دا څاروی د ما مخکې شي او هغوی نه پرېښود چې صاحب که مخکې شو ته به غشي لګې دا خو د غشو سم باران یو طرف نه دی بل طرف ته په ټولو درو کې هغوی ناست دي او د هغوی علاقه خلک خپل پیژني نو چې دوی د نبي علیه السلام دا څاروی نه پرېښود نو حضور پاک د څاروي نه ټوپ پرې کوز شو دی او پیاده یې منډه کړې انا النبي لا کذب انا ابن عبدالمطلب زه پیغمبر یم ګورې زه دروغ جنه خبره نه کوم پیغمبر یم دروغ خبره نه ده پیغمبر تښتي نه او زه د عبدالمطلب نسیم زمانې کې چې د جنګ نه دی تښتېدلی او اوالی وکړه صحابو ته یا اصحاب الشجره ای د حدیبیې د اونې لاندې بیعت والا تاسو هغه خلک نه وي چې حدیبیې کې ما سره د اونې لاندې بیعت کړی هغه خلک نه چېرته لاړی او خصوصا انصارو ته اواز کوي یا للانصار یا للانصار دا عجیبه نکته ده ای انصارو راشه یا آل الانصار یو روایت کې راځي یا للانصار دا لام د استغاثې دی یا آل الانصار ای انصارو راشه ای انصارو راشه بس صحابه چې پوه شو ټول راغونډ شو سره د دې نه چې ټول زخمیان دي غریبانان وجودونو کې غشي چې وجود کې ونښلي بیا خو د هغې وښکل ګران یې هغه خو وزري چې راکاږي غوښه ځان سره شلی
ونښتېدل، جنګ یې وکړه د کافرانو سره او ټول کافر شکست وموند، وتښتېدل. په زرګونو 40,000 ګډې چیلې تې مسلمانانو په قبضه کې واغېستې، 40,000. او زما په خیال څه 12,000 څومره خان او ښځې او بچي ټول ترې پاتې شو او دا ټول وتښتېدل. څوک یو خوا تښتي، څوک بل خوا تښتي، مسلمان ورپسې لګیا دی او کافر تښتي تښتي تښتي. ایماني جذبه خو شته چې دا غنیمتونه یې ټول راغونډ کړل او مسلمان ګټه ومونده. نو جعرانه ورته وایي هلته ټول را جمع شو او تاس فتح شو، حنین فتح شو، جعرانه کې جمع شو. نو چې څنګه جمع شو که نه، نو پیغمبر علیه السلام هغه غنیمتونه تقسیمول. اوس هغه هل جزاء الاحسان دی للاحسان. دا ښځې څوک یو، دا ماشومان څوک وو؟ دا هغه ښځې ماشومانو چې د پیغمبر علیه السلام رضاعي مور و بیبي حلیمه رضی الله عنها د هغې د قوم خلک و. ده څوک یې تروريانې دي د نبي علیه السلام رضاعي د پیو، څوک یې مامیګانې دي، څوک یې د ترور لوڼه دي، څوک یې د ماما بچي دي، څوک یې دا ټول د رضاعي مور د بیبي حلیمې قوم دی ټول. یو کس وله راغی وی صاحب په دې قیدیانو کې یو جینۍ ده، هغه وایي چې زه ستاسو د پیغمبر خور یم. وی تاسو یې راوړئ؟ نو نبي علیه السلام ته یې مخامخ کېنوله. وی ته څوک یې؟ وی زه ستا خور. وی زما خور دلته څه کوي؟ وی زه د حلیمې لور یم، ستا زول یم، ما ورته ماشوموالي کې یو ځای لوبې کړې، مونږ کله 4 کاله د ماشوموالی تېر کړی دی. وی دا ما ته هم پته ده، ما ته پته ده چې ما د حلیمې پیس کړي دي او ما 4 کاله تېر کړي دي. خو ما ته دا به څه پته ولګي چې ته زما رضاعي خور یې د بیبي حلیمې لور یې. نو هغې ورته دا خپل مټ ښکاره کړ. وی ما ورته یو ځل لوبې کولې نو تا په ما چک لګولی دی او ستا د غاښونو نښه زما په دې لاس تا دې اوس هم پرته. حضور پاک چې دا خبره واورېده نو سترګو نه اوښکې وبهېدې، خپل ماشوموالی مو ته رایاد شو او په دې م پوه شو چې واقعي دا خو زما رضاعي خور ده، دې کې خو زما نورې رضاعي خویندې به وي. نور پکې ستا د قوم څوک شته وی صاحب؟ ټولې زما د قوم، څوک مې میندې دي او څوک مې تروريانې دي او څوک چاچیګانې دي او څوک نیاګانې او څوک د نیا بچي دي او څوک د نیکه بچي دي. صحابو ته څه وایي؟ ټوله د احسان بدل ته ګوره اوس کنه. ګنې ویلي به چې د بیبي حلیمې رانیول پکې ازاده کې خور مې د بیبي حلیمې څوک لوڼه بچي هغه ازاد کې دی او نه وي او دورې پاک وي دې قوم کې ما پیرودلي دي. نو که دې قوم سره احسان وکړې نو ښه به نو د بیبي حلیمې هغه دومره خوشبخته وه چې د هغې د قوم چې څومره هلکان جینکۍ ښځې نارینه واړه دي ټول یې ازاد کړل. دا برکت شو. نو چې نور غنیمتونه یې کله تقسیمول نو په مکه کې چې کم نوي مسلمانان، نبي علیه السلام هغه د مکې خلک چې تازه د 1 ورځ 2 ورځو مسلمانانو هغې له ډېر مالونه ورکړل. چا له 100 خان ورکړل، چا له 50 ډېر څیزونه یې ورکړل. انصار ګیلهمن شو، ګیله وکړه یو بل سره. وی ګوره که نه پیغمبر علیه السلام د خپل قوم خلکو له مال ورکوي او موږ له نه راکوي. اولې خلکو له 100 خان ورکوي چې د هغې په وینو اوس هم زموږ تورې سرې دي. اوس هم ورسره جنګ وکړه لږ ساعت مخکې په مکه کې. دړه نه به پکې یا څوک مسلمانان یعنې دومره مال ولې نبي علیه السلام ولې دا مال ورکړو؟ ډېر دی د هغوی په زړه کې مینه پیدا کوله اسلام سره. که دړه نه څوک کلک مسلمان دی چې مال ورکړم چې لږ کلک شي. اسنه چې دې مدینې ته لاړ شم او دا خلک بیا شورش وکړي او بغاوت وکړي او بیا په مکه کې د کفر اعلان وکړي، بیا به څه کوو؟ راشه مالونه ورکه، په مال خلک خوشحالېږي چې اسلام خو ښه شی دی، بلا اوښان او مال دی پکې کلک به شي. نو انصار هم دا شکایتونه وکړل، وی زموږ جګړې چې دي نو دا مونږ وکړئ، زموږ تویس د هغې په وینو سرې دي، هغې له مال ورکوي مونږ له نه راکوي او چې سخته شي نو مونږ ته اوازونه کېږي چې انصارو راشه، او چې نرمه شي راحته شي مونږ له څوک مال ته راکوي ګیلړه کې راځي. حضور پاک ته چا هدایت نه ورسوله. وی یو غټ خیمه تمبو جوړ کړي او انصار پکې کېنوی چې بل څوک پکې نه خبرې ورسره غټ تمبو تړلی شو، انصار پکې ټول نال پردې تې تاو کې. وی بل به څوک نه ګورې صرف انصار به ویښ ټول انصار راغل. نبي علیه السلام ورننوت. وی بل بارې خو در کې څوک نشته که وي چې بارې وباسم.
صرف انصارو سره خبرې کوم. هغې وی صاحب یو کس راکې باری شته. وی څوک دی؟ وی زمونږ خورایې حضور پاک یې یادو، ځکه د نبي علیه السلام نیا د انصارو وه، د عبدالمطلب مور وه، سلما یې نوم و، دا د بنو النجار قبیلې وه د انصارو. وی یو خورایي راکې شته پردی او نور ټول خپل یو. وی دی ابن اخت القوم منهم، وی خورایي د قوم عیسی باری. وی انصارو څه خبره مې اورېدلې ده. وی او صاحب څه دې کړي دي چې دې اورېدلې ده؟ وی دا هم ولې وی؟ وی دا مونږ مشرانو نه دي ویلي، د هلکانو ویلي. وی څه ویلي؟ وی د هلکانو وی چې د نبي علیه السلام خپل قوم خلکو له مالونه ورکړو مونږ یې پرېښو. ګوره دروغ خو هغې نه، دروغ خو من او زمونږ ټولې چې د چا په وینو سري دي. اوس هم په مکه کې د 20 ورځې مخکې جنګ وکړو، نو هغوی د مال ورکوي مونږ له نه راکوي، او چې سخته شي نو مونږ ته چغې اوازونه کېږي چې یا الانصار، یا الانصار، ای انصار، ای د انصارو بچو، نو اوازونه مونږ ته کېږي، او چې غنیمت شي بیا مونږ له نه راکوي. حضور پاک څه فرمایي؟ تاریخي خبره ده، داسې خبره د قسم په خدای چې انصار تر مرګه پورې د پیغمبر په دې خبره د خوشحالۍ نه جاړي، تر مرګه پورې. موږ دومره لوی خلک او د نبي علیه السلام خو بابرکت شخصیت، هغه چې خدای کوم عقل او پوهه ورکړې خو دا د نورو خلکو کم دی. او مینه چې په نبي علیه السلام کې کومه وه، والله که دومره مینه په انسان کې چې دا حضور پاک کې چې کومه مینه وه، او د احسان بدل په احسان ورکول. نبی علیه السلام وی ای انصارو، ما دوی له مالونه په دې وجه ورکړل چې د اسلام سره د دوی مینه پیدا شي. پته یې نه لګي د زړه نه مسلمانان دي که نه دي، د یو ور دوه ورځو مسلمانان دي. هسې نه د مدینې ته لاړ شم او دوی واپس شورش وکړي او شته مسلمانان مړه کړي او بیا دا قبضه کړي، بیا به د مدینې نه جنګ له راځم. الله مې وله خوشحاله او مالونه مې ورکړل. انصارو خلک زما د پاسه جامه ده، کوټ او واسکټ، او تاسو زما هغه جامه بنین چې زما وجود سره جنګېد. یو جامه ده چې وجود سره جنګېد، هغه جامه خلک وجود سره اچوي چې هغه نرمې پستۍ وجود له فایده ورکوي، او بله جامه د پاسه کوټ دی. نو خلک زما هغه زیاتي جامې دي، تاسو زما هغه جامه چې وجود سره لګېدلې ده. دویم، خلک زما لري اندامونه دي، تاسو زما معده یې معده په وجود کې بهترین دی. او ای انصار واورئ، خوښ هم نه ده چې خلک ځان سره ګډې او چیلې کورونو ته بوځي او اوښان کورونو ته بوځي، او تاسو ځان سره محمد رسول الله کورونو ته بوځي صلی الله علیه. اوس ګډې چیلې هم خوښې دي که زه هم خوښ یم؟ درکم ګډې چیلې مکه کې به پاتې شم. خلک به څاروي کور ته بوځي او تاسو به ځان سره ما به مدینې منورې ته بوځئ. لیکن خیل کې ګډې څاروي ښه دي. الله اکبر، ټول په ژړا شو. الله رسوله معافي غواړو، غلطي مو کړې ده. مونږ له ګډې چیلې څه کوو؟ مونږ خو په دې هم یریدو چې مکه فتح شو، هسې نه په خپل کلي وطن کې رانه پاتې نه شي. نه زه در سره مدینې ته ځم. او واورئ خلکه، یو اعلان وکړه نبي علیه السلام، ناشنا اعلان، لولا الهجرة لكنت امرأ من الانصار. خلکه واورئ، که هجرت مقرر نه وي نو زه به د انصارو یو فرد وي، زه به مدینه کې پیدا وي. هجرت ته وجه نه خدای مدینې ته ورسولم، که دا نه وي زه به انصارو کې پیدا وي. دا د هغوی د احساناتو بدل په یو دوه ټکو یو نه وي. تاسو نبی علیه السلام مبارک ورته څه وایي؟ یو ټکي ورته دا هم وایي، ای انصارو، یو بل سره دشمنی وي، نو د در علم نو خدای پاکه زما په وجه ستاسو دشمنی ختمه. نو تاسو فقیران وئ، نو زما په وجه تاسو له خدای غنیمتونه درکړل، نو خدای مالداران کړئ. نو تاسو بېدینه وئ، دین هم نو چې ده در علم نو خدای پاک زما په برکت دینداره کړئ. هغې به یو ټیک ته صاحب وی جواب ولې نه راکوې؟ وی صاحب څه جواب درکړو؟ وی داسې ووایه چې پیغمبره ته هم یوازې وي چې رالې نو زموږ په وجه مضبوط شوې. نبی علیه السلام ورته وی داسې ووایه چې د الله رسوله ستا خو هم ملګري نو موږ له رالې نو ملګري دي پیدا شو.
دین مکه کې د کمزور یو چې موږ رالې مضبوط شو. دا ولې نه وایې؟ وی دا نه وایو صاحب، دا چېرته ویلی شو؟ ستا په برکت موږ نحن دلالا، موږ ګمراهان. هدانا الله بک، ستا په برکت موږ ته خدای هدایت. موږ دشمنی وې د دوزخ په غاړه ولاړو، ستا په برکت خدای پاک موږ د ګمراهۍ نه بچ کړو. دا د انصارو ښېګړې قربانۍ او د دې ټولو ښېګړو قربانو دپاره دا دوه خبرې ډېرې مضبوطې دي. یو دا چې خلک به ګډې چیلۍ بوځي، زه به تاسو سره مدینې ته ځم، پرېږدم هم نه. حالانکې طریقه دا ده چې د چا وطن فتح چې نو خلک په خپل وطن کې به ایسارېږي. مکه کې خو بیت الله دی، مکه کې خو زمزم دی، مکه کې خو مقام ابراهیم دی، مکه کې خو صفا او مروه ده، مکې سره خوا کې مینا او عرفات دی، او مکې د پلار نیکه کړی دی، خلقوس یې پکې کړي دي، او حج ورسره تعلق لري، عمره تعلق لري. نو پکار دا وه چې نبي علیه السلام چې باس مدینې ته خو تلي وو، مکه کې م جوړ ټیک نو اوس به د مکه کې پاتې شم. وی نه، د انصارو د احسان بدل به خلاصوم. الجزاء الاحسان الا الاحسان. ځم به ورسره، قبر به مدینه کې جوړېږي، قبر به مدینه کې جوړېږي، مکه کې به نه جوړېږي، قبر به مدینه کې جوړېږي. خاوره د ما د مدینې ده، قبر به مدینه کې د ما جوړېږي. او تر چې زه مکه کې پاتې شم بیا په مدینه څوک څه کوي؟ تر قیامته پورې چې خلک مکې ته راځي نو مدینې ته به هم ځي. مدینې کجورې به موړي، که د زمزم اوبه وړي خو د مدینې کجورې به موړي. که مکه مکرمه کې حج کوي خو مدینه منورې جومات سلام به هم کوي، او قباله به هم ځي، او د احد او د بقي د شهداو ملاقاتونه به هم کوي. حکمت و پکې ده چې څوک دا ونه وایي چې انصارو قربانۍ او بیا څه وایي که هجرت نه وي د انصارو کې پیدا او خلک به زیاتېږي، تاسو به کمیږي. دا څومره لوی اعلان دی. زه تاسو صبر کوئ، حوض کوثر په غاړه به ستاسو ملاقات. دا درس موږ ته نبي علیه السلام راکړي. څوک د سره ښېګړه کوي، ښېګړه وکړي. مال دله درکړي، ورکړه مال، نه دعا ورته وکړه. څوک درته لاره وښیي، سبا په تا راغلی ته م ورته لاره وښایه، او که نه دعا ورته وکړه. څوک در جنازې نه راغی، ډېره ښه دعا ورته وکړه، ته م وله لاړ شه. نو چې څوک د سره ښېګړه کوي، که د مالي که د بدني، یری به نه پرېږدی ښېګړه. دا ناشکري ده. ګورې ناشکري ډېر خطرناک جرم دی او ډېره لویه ګناه ده. الله دې ناشکرۍ نه وساتي. یری به نه ناشکري، ناشکري به نه کوي. مسلمان د ښېګړې جواب به په ښېګړه ورکوي. او ټیک ده، بعضې وخت کې انسان دی، جنازې ته به دې څوک در نه شي، تپوس به دې د مریض څوک ونه کړي، انسان دی. تا له پیسې در نه کړي، مثال پته وه. نو دا خو انسان دی، غلطۍ هم راځي، او د انسان نه بعضې وخت خبره هېره شي، غلطي تې وشي، یا موقع میلونه شي. نو دا به نه وی چې زه مړه، دا به نه وی. نه، هغه زړې ښېګړې را یادې کړه. او مسلمان دپاره خو د مسلمان غټه ښېګړه د اسلام ورورولي ده او د دین ورورولي ده. بس دا زموږ مشترک شی، پیغمبر مو یو، قرآن مو یو، دین مو یو، اسلام مو یو، شریعت مو یو. دې نه لویه د ښېګړې شی دین به راته څوک وښیي، یو ټکي سبق به راته وښیي. زما وروڼو، د اسلام او د دین اصول دا دي چې د احسان بدل، د ښېګړې بدل، د حسن سلوک بدل، دا به پرې ښېګړه ورکوي، په بدو به نه ورکوي. او که څوک د سره بد وکړي نو د بدو بدل هم په بدو ورکولی شي، خو دا قانون دی، خو ښه خبره نه ده. بهتره دا ده چې د بدو بدل هم په ښېګړه ورکړي. سویل من قطعک واعف عن من ظلمک. نبي علیه السلام فرمایي څوک در سره رحمي قطع کړي ته ورسره مه قطع کوه، او چې څوک در سره بد وکړي نو ته ورته عفوه کوه، معافي ورته کوه. دا د مسلمانۍ طریقه ده. نو خدای پاک دې مونږ کې د احسان د بدل په مقابله کې احسان پیدا کړي. مور او پلار چې وفات شي، مور او پلار وفات شي، د هغه د وفات نه پس د هغه قبر راتلی شي، په حدیثو کې ثابت دي. نمبر 1. دویم دا دی چې دعا دې ورته کوي، دا دعا ورته خدای رسوي. دریم دا دی چې صدقه دې ورپسې کوي، د هغې ثواب ورته بخي. د نبي علیه السلام یو صحابي تپوس وکړو، مور مې مړه ده، یو کوهي وباسم، یو وباسم، مدینه منوره کې د خوږو اوبو ضرورت و، یو ویسته وي دا مې د مور دپاره شو. نو د مور د وفات نه پس د هغه قبر لتلی، هغه ته دعا کول، صدقه کول، 2 رکعاته نفل د هغې ثواب بخل، دا ټول د مور او پلار له فایده ورکوي. بیوټي پارلر سې پیسې حرام دي که حلال دي؟ نه، بیوټي پارلر دا ښځه د ښځو دغه کوي که نه، دا خیر دی. ښځه خو په واده کې ځان ډولې کوي که نه. نو که په پرده کې وي او ښځه
ښځه ډولۍ کوي په پرده کې ځي په پرده کې راځي د دې څه ممانعت نشته که پیسې پیلي پې غشتي شي د یو ملګري په جیل کې د الله دې را خلاص کړي د یو بل ملګري دې مورې بیماره د الله دې ولا روغ صحت ورکړي د قبر د پاسه ګرباتۍ مرباتۍ په قبرونو لګول او په شریعت کې منع شمع لګول ډیوې لګول صریح د پیغمبر علیه السلام په دې نص دی حدیث دی پکې چې په قبرونو شمع لګول ډیوې لګول ګرباتۍ لګول دا منع دی د پیغمبر علیه السلام مبارک وینا ده په دې کې نو چې سراج وینا ده پکې هغې کې شکونه شبهې پکې نه پکار قبر ته دعا وکړه خیرات وکړه صدقه وکړه نفل وکړه ثواب وربخه لاس نه چې کوم شی پروت وي په ځمکه په لاس نه چې کومه نوړی په ځمکه پرېوځي د نبي علیه السلام طریقه ده چې هغه اوچته کړه نو چې کوم ځای خاورو سره جنګېدلی هغه ته وغورځوه او چې کوم پاک دی نو خولې ته یې واچوه نفلو هر رکعت کې لس صورته بلکل صورتونه پکې ویلی شي منځ کې زمونږ د امام صاحب په مذهب بسم الله پکې مه وایي د داسې کور کې مشکلات دي شب قدر نه را دوست راځي الله دې د مشکلاتو په خیر باندې بدل کړي والله د پریشانو نه وساتي رب ذوالجلاله مونږ کې د ښېګړې بدل د ښېګړې په ماده پیدا کړي الله د مسلمانانو یو بل سره اتفاق پیدا کړي اختلافاتو نه وساتي خدای که څوک مریضان دي ته د شفا ورکړي که څوک قرضداران یې قیدونه اخلاص کړي خدای د موږ فراخه روزي نصیب کړي الله د پریشانو ټینشنونو نه محفوظ وساتي الله د مسلمانانو په منځ کې د خوشحاله زندگی پیدا کړي خدای د بغضونو نه مساتي د حاسدینو د حسدونو نه مساتي د شریانو د شرونو نه مساتي او د خیر او د برکت او د خوشحاله زندگی نصیب کړي مشران مو بخي څومره مشران چې وفات شوي دي الله ته مغفرت نصیب کړي او چې کوم ژوندي د روغ صحت یې نصیب کړي کشر کل چې زموږ څومره دی نوجوان طبقه الله د لوپرو د جرم نه ساتي د زنانو په سرونو د حیا او د پردې څادر واچي د رسوایۍ نه مساتي اخر وخت په خولې دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد